دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس حافظ شروع دی ایم ایس حافظ کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شي الرحمن الرحیم نن موږ سره لوک اپ ان ریفرنس کې فارمولې دي موږ لوک اپ ان ریفرنس کې څه نه څه د کالم انډایرکټ روز او ټرانسپوز پورې راغلي صحیح ده که نه اوس موږ سره ایچ لوک اپ وی لوک اپ دی درې واړه چې دی ګوره په ډیټا بیسو باندې شي په یو ټیبل یې ورته کړم او درې واړه په یو قسم شي خالي ورته ګوره اوس دلته ما ځان ته وخت دي ته ویلی شي انډیکس نمبر ګوره انډیکس نمبر صحیح شو که نه دی ته انډیکس نمبر ویلی شي انډیکس هغه نمبر ته چې کوم مطلب ضروري یو نمبر ته ورکړي صحیح ده که نه ګوره ایچ لوک اپ وی لوک اپ او لوک اپ چې دی که نه درې واړه لکه مطلب هغه یې مختلف دي طریقې خو هغه یې مقصد یې یو دی لومبی موږ سره ایچ لوک اپ دی ګوره ایچ لوک اپ نو ایچ لوک اپ چې کله هم واخلی تاسو ته پهله څه چې مطلب لوک اپ ویډیو به شئ نو ګوره موږ سره لوک اپ ویډیو ته څه شی اخلي نو زه ورته یم چې مطلب لوک اپ ویډیو په ما سره سیریل نمبر کاما ټیبل مکمل ګوره ټیبل اری به ورکړي بیا کاما او رو آف انډیکس په کوم یو مطلب ته چې داسې یو کوم نمبر به ورکوي چې تا سره رو ارکوي ریزلټ ارکوي تاله نو زه دغه ایک ورته خانه کې واخیسته تو درګه دلته داسې وران راځي ځکه چې فارموله مونږ نه ګډوډ دا را کاپی کړه دې ځای ته یا څو داسې کړو چې فارموله دې ځای کې به اپلای کړو مونږ ورته ووایو چې ایکول ټو ایچ لوک اپ ایچ لوک اپ صحیح ده که نه چې ایچ لوک اپ څنګه هغه که ګوره نو پهله به ډومبی هغه ورکړې چې ته به کوم هغه غواړې چې کوم ته غواړې نمبر کوم یو غواړې ګوره زه ورته چې نیم هغه بیا به چې دی که نه ټیبل هغه ورکړې چې کوم ټیبل مطلب ټیبل به مکمل ورته سلیکشن وکړې کاما او بیا به چې دی که نه انډیکس هغه ورکړې چې کوم ځای کې به ته نمبر ورکړې ستا له بیا نیم ورکړې کاما او څنګه جواب ورکړي ټرو ان فالس کې به تا ته ما څه وي چې فالس به هغې فالس ځکه چې ایګزیکټ میچ چې زه کوم نمبر ورکړم ایګزیکټ میچ به راکې راله نو ګوره ایک نمبر باندې شی دی دلته نیم راځي که نه او په دو باندې خان په تین باندې صحیح شو که نه دا ایچ لوک اپ و دویم موږ سره لوک اپ دی ګوره ایکول ټو لوک اپ بیا چې دی که نه لوک اپ ویډیو به ورکوي ورله پهله لوک اپ ویډیو کې ما ورله نمبر ورکړه انډیکس نمبر ما ورکړه که نه کاما او دلته ما ورله غونډه ری ورکړه دا ما انټر کړه اوس په دغه ځای کې ایګزیکټ میچ ورکوي ګوره اول موږ سره په ایچ لوک اپ کې سیریل نمبر او نیم هم واخیسته خو دلته سیریل نمبر او نیم نه اخلي که ور یې کړم پکې هم نه اخلي ته اوس دلته ورکړله چې 3 نمبر ریکارډ شا 3 نمبر په ټیبل کې هم شا دی که نه دلته ورکړه چې 4 نمبر ریکارډ ټیبل کې ګل 4 نمبر دی که نه نو دې ته لوک اپ ویلی شي ایګزیکټ هغه ورکوي بیا دی پسې وي لوک اپ چې وي لوک اپ څنګه هغه ورکوي ګوره دغه کې به چې دی که نه لوک اپ ویډیو نیم بیا چې دی که نه مکمل ټیبل هماغسې صحیح ده که نه او کالف اف انډیکس نمبر به ورکړله او میچ ایګزیکټ نو په ایچ لوک اپ او وی لوک اپ کې دومره فرق نشته دی صحیح ده که نه دغه کې خالی دغه سیریل نمبر ورکړه دغه ګوره
رالو مونږ او وی لوک اپ صحیح شو کنه وی لوک اپ کې پهله لوک اپ ویډیو ورکړه انډیکس نمبر ما ورکړي چې دی خانه کې بس نمبر تعالی کوم دینه ریکارډ راکوه بیا چې دی کنه مکمل ټیبل ورکړه ټیک شو کنه او کالم انډیکس نمبر چې کوم کالم کې ته هغه غواړې نو زه 2 نمبر کالم نیم غواړم صحیح ده کنه بیا چې دی کنه ایگزیکټ مطلب چې کوم میچي ته فالس ورکولای شي چې ایگزیکټ زه کومه نمبر ورکړم دا هغه ویلیو راړه نو ګوره ورته اوس 4 نمبر دلته ګول دی که نه مونږ ټچ 3 نمبر ښه 2 نمبر ټیک ده که نه ریکارډ راته فایند کوي که نه نو دې ته ایچ لوکاپ لوکاپ او وی لوکاپ ویلی شي په دې باندې ورسېدې سخت خو نه ګوره بیا لاندې راکوشو مونږ ګیټ پیوټ ټیبل پیوټ ټیبل کې چې دی که نه مونږ ړومبی ګوره دلته هغه په نیم باندې بیا کوو که نه چې نیم حق کوي ګوره دلته به راشو مونږه او دی ځای نه به چې دی که نه یو فیلډ ورته سلیکټ کوو دلته به راشئ او ورته وبئ چې ګوره ایکول ټو ګیټ پیوټ ټیبل صحیح شو که نه پهله مونږ څه شی پکار دی سیریل نمبر ٹھیک شو کاما تا ته پیوټ ټیبل دلته ورته تیار جوړ کړی پیوټ ټیبل څنګه جوړېږي تا ته پته ده که نه انزټ کې مونږ دې ځای نه ویلی بیا چې دی که نه په دغه کې به ورکړي مکمل ټیبل ټیک شو که نه دویم کاما دریم به ورله ورکړي فیلډ ما شاید کار دی ماله به نیم جواب کې راکړي چې کله زه تاله نیم ورکړم که نه فیلډ 1 ورکړم ته ماله د نیم سیریل نمبر راکوه چې دا پلانکی سیریل نمبر یا دی دا یې ډینګی نو اور کولی شي نیم کاما او بیا به چې دی اخیري چې کومه خانه کې ته نوم ورکوي هغه خانه به سلیکټ کړي او دا به انټر کړي اوس ریفرنس دی خو که دلته ما ورته ورکړه چې خان که ما دلته ورته ورکړه چې شاه نمبر یې راکوي که نه که ما دلته ورکړله چې احمد پوهېږې په یو ځل یې بیا ورته کړم ګوره equal to get pivot table پوه شو که نه دلته ډبل کویټ سیریل نمبر ټیک شو که نه سیریل نمبر بیا ډبل کویټ دا به په کاما بیا به چې دی مکمل سیریل نمبر ورکړي کاما بیا چې تا څه شی پکار دی مطلب زه نیم ورکومه که نه نیم به ورکړي ورله صحیح ده که نه نیم دا دی مونږ سره په لیست کې بیا چې دی که نه په کوم ځای کې به نیم ورکوم هغه خانه به ورکړي ورله او دا به انټر کړي چې بیا په دې خانه کې ته کله مطلب ورکوي چې ګل پوه شو که نه احمد نو هلته به تاله سیریل نمبر ورکوي ګیټ پیوټ ټیبل پوه شو بیا په دغه کې هایپر لینک دی ګوره هایپر لینک په دلته راشي او مونږ به یو لینک راواخلو دې ځای کې او دې ځای کې مونږ یو لینک جوړو کریټ کوو یا چې www.web.com صحیح شو داسې یو لینک مونږ راوښته دا راغی اوس دا لینک مونږ یو چې په فارمولې په ذریعه اوپن کړو نو ګوره هایپر لینک صحیح شو که نه لینک لوکیشن به ورکړي چې کوم ځای کې کاما او یو فرینډ نوم به ورکړي ورته چې مطلب صابر بیا ډبل کویټ او دا به انټر کړي صابر په نوم لینک راغی په دې چې کلیک کړئ تا ته کولاوږي که په لینک باندې پوه شو دا چې کله مطلب ته یو لینک جوړې او فارمولې په ذریعه جوړې نو داسې جوړولی شي بیا راځي موږ سره انډیکس مطلب ته کومه یوه ویډیو یا کوم یو هغه په کار دی پوه شو اوس زه ورته چې ایکول ټو انډیکس صحیح ده ما ګوره غونډ رینج به ورکړي کاما په دغه کې 4 نمبر رو صحیح شو او 1 نمبر کالم کې ما ریکارډ کړ 4 نمبر رو او 1 نمبر کالم کې 3 راځي که نه ما ورته دلته کالم چینج کړم ما ورته چې 2 نمبر کالم 2 نمبر 4 نمبر رو کې څه راځي شا پوه شو که نه دلته چې ورته وایي چې مطلب دا ډایرکټ ریکارډ تاله راخلي 6 نمبر رو کې ګوره ایکول ټو انډیکس صحیح ده که نه زه دینه لاندې اری ورکوم کاما کوم نمبر 3 نمبر رو 2 نمبر کالم 3 نمبر رو 2 نمبر کالم کې شاده کړي پورسي بیا راځي موږ سره میچ کول دی ګوره میچ لپاره به ورډ ځخ کې پوه شو که نه
ورډز مطلب نوم به ورکوي تاله به نمبر ورکوي لکه څنګه چې په یوه ټیبل کې و چې نوم ورکوي نمبر ورکوي داسې دلته خو هغه په یوه ټیبل والا فنکشن لږ سخت یې جوړ کړی او صرف په یوه ټیبل استعمالېږي او دا میچ چې دی که نه دا په هر یو استعمالېږي مطلب دی په هر یم استعمالولی شي اوس دې ځای کې ما ولیکله چې جان پورې شته که نه په هغه کې دا راغلو نو ایکول ټو میچ صحیح شو که نه لوک اپ ویلیو به ورکړي چې لوک اپ کوم او ویلیو زه به دې ځای کې ویلیو ورکوم کاما او ټوله اری به ورکړي چې څومره اری کاما او دلته به چې دی که نه ایگزیکټ میچ ورکړئ 0 انټر نو ګوره احمد نه یو غلطي دغه کې وکړه ګوره احمد دلته چې راشي که نه ته به په رینج کې صرف نومونه ورکړئ ګوره صرف کاما صرف نومونه دی نه او بیا به انټر کړئ equal to match ګوره میچ مونږ چې دی لوک اپ ویډیو دا شو اره بیا چې دی که نه غونډه اره به ورکړي چې کومه هغه راغلی کاما او دلته به چې دی ایگزیکټ میچ ورکړي او دا به انټر کړي اوس دې ځای کې چې دی که نه ته نوم ورکو ته دې ځای کې چې دی که نه خالي نوم بدلو مونږ سره نمبر ورکړی هم نه دی پکې تاله به نمبر د هغه نوم ورکوي پوه شو که نه نو دې ته چې دی ایگزیکټ میچ ویلی شي میچ کول یو نمبر میچ کول صحیح ده که نه بیا دلته مونږ سره آف سیټ دی آف سیټ مطلب یو لیکلو نه یو هغه نه چې دی که نه ډایرکټ هغه راخیستل صحیح ده که نه ګوره دلته به راشي ایکول ټو آف سیټ صحیح شو که نه پهله به ریفرنس نمبر ورکړي سیریل نمبر نه کاما زه چې دی که نه 3 نمبر رو کاما और 2 नंबर कॉलम सही शो 2 नंबर ता कॉलम दी नंबर से रिकॉर्ड कर दे 2 नंबर के चिनी ते दलता चदाई कना एक का वला शे वाले थे सही ده کنه मतलब یو کالم خو مونږ الریډي تر بلاک او بل نه مونږ ریکارډ راوښته نو مونږ چې دا ورته و چې 3 نمبر رو او 1 نمبر کالم کې چې کوم ریکارډ راغلی دی دا راته راوخله نو 3 نمبر رو په 1 نمبر کالم کې چې کوم ریکارډ راغلی و کنه ایا تر راوښته شا کنه زه ورته وایم چې مطلب 6 نمبر رو او 1 نمبر کالم کې راغله 6 نمبر رو 1 نمبر کالم دې ته چې ده کنه آف سیټ ویل شي آف سیټ کومه فنکشن ده کنه ادا سی اپلای کیږي کورسز ده پوه شو